إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. أشهد أن لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زے محمد زیر امید ساتم چی خبر ٹک ٹاک بے قدر مند گتون کو دا وخت زو د مردان پسیمه باندې موجودی ما او تاسو به زما سر ترسنگ قاری فضل اللہ سی وینه چې زما سر ترسنگ ناشتی جی. دا هغه انسان دی، دا هغه شخصیت دی چې په دکی دننه یو لوی ټیلنٹ چې کم دی دننه موجود دی. چرته چې هم داسې پروګرامونه وی، چرته چې هم علما کرام راضی، مشران راضی، دا غی مخ ته داسې تلاوت کول چې هغه پزړه باندې ډیر زیات. قاری فضل اللہ سی چې کوم دې تلاوت کوي او په خوږ انداز په ښکلي آواز باندې، نو زه نن راغلی ما د دوی چې څومره هلې ځلې دي، د دوی چې څومره محنت دی، قرآن پاک چې کوم دی دوی خپل سینه کې هغې له زی ورکړې، دیر سپاروله هغې په خپل سینه کې زی کړی دي، د دوی چې نور څومره محنت دی، دوی مقابلې کړي دي د سکول د لارې، د صوبې په لیول باندې، انټرنیشنل لیول باندې. دا ټولې خبرې اترې به د قاری فضل الله صاحب سره کوو. نو موږ سره اوسېب فضل الله صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زیر صاحب ډیر مننه ستاسو، ستاسو د ټول ټیم پر اتګ باندې زموږ زیاته خوشاله اوسې. جی جزاک الله مهربانی. فضل اللہ صاحب، دا راته وای چې د خلکو سره ځانم چې کم دی معرفي کې چې تاسو تعلق د کم ځینې ساتي او څومره وخت نه چې کم دی تاسو لګیا د تلاوت کوي په پروګرامونو کې، تاسو خلک انوایټ کوي او تاسو زی جی. نوم می قاری فضل اللہ دی او ساتم تعلق نږدې د مردان دو سر شیخانو کلی سره، او تلاوت خو زما نهم کلاس نه ما تلاوت سٹارٹ کړ. الحمد للہ نن تر ننه پورې مختلف محفلو کې، مقابلو کې، او دغه شندغې درس کې موږ خپل کوشش جاری ساتلې ده. کاری صاحب، حفظ تاسو د چرته نه کړی دی جی؟ حفظ ما فیض القرآن مدرسې چارسدی نه کړی دی. په و میاشتو کې مې الحمد للہ حفظ کړی دی. اتم کې مې سکول پریښی او حفظ مې کو، بیا دوباره مې نائنتھ کې ایڈمیشن واغست. مطلب د حفظ دپاره تاسو یو کال سکول هم سکپ کو؟ جی جی بالکل، حفظ دپاره مې یو کال سکول پریښی دی. نو دغه شوق چې کم دی دا د وړوکوالي نو کنه، دا دغه په 7-6 دغه کلاسونو کې راغی کنه، د 2-3 کلاس نه دغه شوق استاسو دی سره حفظ سره؟ خو که زه تاسو ته ویم راپن دی داسې کړی دی چې لکه هغه وخت کې خو نه شوق داسې نو، ځکه چې حفظ مدرسو کې ډېر زیاته سختي وي. شوق نو هغه خو راباندې د کور د طرفه، باقي شوق زما وروستو بیا قرات سره چې پوه شوم نو هغه سره زما پیدا شوی. الحمدلله هغه باره کې اوس مې علم حاصل او خایم نور ته ماشاءالله. دغه چې کوم ستاسو دا تلاوت تاسو کوي په خولي انداز باندې، او یقینا چې تاسو ته دنیا خلک هم نه سوي، داسې مشران چې هغه ډېر د قدر وړ مشران وي، عالمان وي، قاریان وي، مفتیان وي، نو اوس غنې چې دا ستاسو د پاره، ستاسو د فیملی د پاره دا هم یو لوی فخر خبره ده چې د دې شیخانو کلی یو بچی چې هغه داسې علما کرامو مخ کې په خولي انداز باندې تلاوت کوي، نو څومره ویاړ، څومره فخر کوي په تاسو باندې خپل فیملی، خپل خلک؟ یقینا کور نه ډېر زیات والدین خوشحالیږي چې ویني د قرآن انسان محنت کوي، کمال ته ځان رسي په قرآن باندې محنت کوي. دا یو پازیټیو محنت دی، او دا زه به ووایم د الله د فضل دی په موږ باندې چې زموږ شوق یې دې سیس سره پیدا کړی، هر څه کوي الله پاک کوي. صحیح. بل پوښتنه دا کوم، اخري پوښتنه دي نه پس بیا موږ سره ریکارډ کوو، دغه ویورس ته بیګدو چې تاسو مطلب په دې دنیا کې په دې دغه کې ډیر سیزون شته، یعنی که ځواني وي، انسان چې کم دی ځوان وي، نو هغه ډیر اړخونو غلط اغه د تلی شي. تاسو فیملی بیک گراوند دا سیده کنه، تاسو کې خپل هغه احساس او چیر نه دا لار غلطه ده، دا ټیک ته زه په دې سملار باندې زم، نو دا ر فیملی دغه کنه تاسو کې خپل دغه احساس. اکچولی زمون الحمدلله ټول فیملی چې کم دا هغه اسلامي رور مو دل ټول حافظ دی، علمان دا ټول زموږ چې څومره محله ده، نو بس د اغوی په دغه کې سرپرستی کې چې
رالوی شو نو اقشن زمو ذهن جوړ شي کړه د ماحول په انسان باندې خپل اثر وی جی دا یو خبر زړی رزیات کوم اکثر ملګرو ته هم کوم چې د ماحول ډیر زیات لوی اثر وی تاسو ګورئ کنه دلته قاری فضل الله صاحب دیندار چاله کبل دی د دوی روریان یقینا د دوی چې سمرم شاته بیکګراوند دی فیملی دا هغه ټول عالمان دی ټول قاریان دی نو وجه دغه د دی په خاندان کې چې کوم بچی را لویږي نو دا غره بم قاری جوړیږي دا غره بم حافظ عالم جوړیږي او د نړۍ ته د معاشري ته بس خو پیغام ورکي دا مې خو پیغام دی چې موږ به تاسو ته اوس د دوی نه سره کاټ کوو تاسو وړاندې بیک دو نو قاری صاحب سب زموږ د ویور سره شریک کوي جی ان شاء الله مختصر تلاوت به سره شریک کوم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا صدق الله العظيم ما شاء الله ما شاء الله یقیناً جی تاسو د قاری فضل الله صاحب نه دغه تلاوت فوریدو ډیر زیات خوږوالی او ډیر زیات میٹاس چې کوم دی په دغه الفاظو کې او په دغه چې کوم آواز دی دا خو ډیر زیات زبردست او ډیر ښکلی و یقینا چې دا هم یو پیغام دی زموږ د نړۍ زموږ د معاشرې ته چې زموږ د سیمې یا زموږ د معاشرې هر بچی چې کوم دی داسې کوشش وکړي داسې محنت دی وکړي چې هغه په یو نیغ لار باندې روان وي نو د هغه د آواز سره به چې کوم دی بیا ډیر خلک رایوځي کیږي د هغه د آواز سره به بیا په دې نړۍ کې یو داسې پیغام خورېږي چې هغه به د مینې وي هغه به د محبت وي او هغه به د امن وي هغه به د اسلام او فضل الله صاحب بل زموږ سره شریک کوي نو دا ویورس په تمه دي ستاسو نه صبر سم اورېدل غواړو ډیره زیاته مزه وکړه جی بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك
تر صدق الله العظيم.